یغه ګورباچوف یغه برګنی په وسله باندې اوسمه وژني دغه دوربیندار توپک روسي ورکړی دی چې د شپې ونیسي د انسان له وینې سره ځي هلته اشاره درکړي چې پیر کوه بس که ښځه ولګېده که وړکی ولګېده که ماشوم ولګېده دا وسله روس ورکړې ده دا پروژه د جهاد په دوره کې د طالب څنګه راپیدا سه زه لږ تاریخچه درته بیان کړم کله چې مجاهدین له شورویانو سره په جګړه اخته وو امریکایان وډار سو مجاهدین به یا ماتې وخوري یا به له حکومت سره له روسیانو سره روغ وو چې دغه بدیل پیدا کړه چې دغه بدیل دغه مدرسې پیدا کړي پیسې عربستان ورکړې او نور تجهیزات یې پاکستان برابرول امریکایانو دا فکر نه کاوه چې دا روسان به دومره زر ماتې خوري هغه اوس اوس راپورته سو اوس په مقابل کې دغه پروژه پاکستان په روسانو خرڅه کړه امریکایانو بله د داعش پروژه راپیدا کړه دلته به یو د مولوي صاحب فکر نه مه وایم یو عالم به هم دلته نه وي خو هغه بله ورځ له داعش سره په جګړه کې یو طالب وژل شوی و رایې وړ هلته یې خښ کړه زموږ سناتور صاحب هم کېناست و زموږ د ولایتي شو د محلي شورا رئیس هم کېناست و خو د ما د سرباز جنازې ته ګوره نه راځي دا انصاف ته تو خدای که خیرات راشي د حکومت وایي ماته یې راکړه غریب څه حق لري زه مشر یم خو جنازې ته د طالب جنازې ته ورځي وایي وایي کړت کړت دلته که دوی بل ځای اچوي سر دې دلته ما سره د پښې د لایسای سره دي په لاس دې خدای دې طالب نور مه منئ دغه هغه طالب نه ده چې هغه د ما چې ما تا ته د ما د تا اولاد لارې ته سیخ کړي او دیني تبلیغ راته وکړي او قاضي شي والله او بالله خو دا هر طالب چې راوګورې ګورې نو کوم چې راوتلی فلانې مدرسې راوتلی یا یې مینه ولزولی یا یې انتحار کړی یا یې انفجار کړی دا اوس زور امریکې ته ورښکاره کوي بمونه دې ما کابل دې له خاورو سره خاورې کړو بغلان دې له خاورو سره خاورې کړو هو نامسلمانه دښمن نه دي له امریکا سره د وژنې ما خو بیا دې ما رئیس جمهور دا د لمن درته له غوړولې ده چې راسه چې څه غواړي په اساسي قانون کې تغیر راولم د امارت خلق برای در کی امارت په جمهوریت واړه وکنه ولا د امله هبت ولا سی وسرا ته ودریږي قسم در ته وکم چې ولایتي شورا ته کامیاب شه دي خپل ټټر ویني دي خو کم خلق نه دی وژلي هر کوری وژلای هر کوری قتل کړای چې افغانستان له قاتلانو له روسانو سره دی لاس یو کړای دغه چنایان مشرکان دي یو وسلې راوړي مافیا وژني دی په دې فکر کې دي چې بیا به د افغانستان اردو کبار کو په پنجاب کې به خرڅ کړو دوی بیا هغه د لنډغرۍ حکومت راولي انشاءالله هغه د لنډغرۍ حکومت کې ولاکه راشي نور نو هیله مې دغه ده چې په دې خپلو پیسو باندې په دې خپلو چندو باندې خپل زمن مه وژنئ نه پې وژنئ والله دا چې یوه روپۍ چنده دې مدرسې ته ورکړي لکه خپل زوی سه قتلې والله بله دغه شهید د تا په روپیو یې ولاکه قتل شوی ده دلته یو ملا دا خپل وراره نیولی په قمنداني کې د پاسپورټ په نامه ګرځولی په یغه هغه وراره یې د هغه قمنداني والوزوله جنرال یې هم کې مړ کړ یو سل شپاړس نفره یې هم کې مړ کړ یو اویا نفره یې زخمیان هم کړ ښځې پاسپورټو ته تللې وې حج ته تللې اوس هم دوه درې څلور ښځې ورکې دي لږ به راځئ له انصافه کار سره واخلئ لږ به راځئ رښتیا سره ووایو که په چا ترخې لګېږي که په چا ښې لګېږي زه لکه مولوي صاحب هغه فقیر محمد په چا بند او خلاص نه یم زه پاک اندړ یم د چا په خبره د خبره مې دا ده چې دا اوس هم ولا لکه ډېر سې سرټیټې راغله دغسې به تم سرټیټې راځي د ملا عمر زوم د ملا غاجان متسم اته ښځې یې کړي دي اوس په کابل کې سرټیټې پروت اته ښځې په اسلام کې روان دي بل دې پروت څه به م په خدای کړل ایسای به دې پسې راخلي اخر ټیټ سر به راځي خو بیا به دې خو ډېرې وژنې به دې کړي ډېرې ښځې به دې کونډې کړي ډېرې ماشومان به دې وژلي د ما پنځه کلنه ماشومه مکتب ته نه پرېږدي خو د تا ته په روسیه کې له جنکو یې سره عکسونه اخلي ته د روسیې په هوټلو کې عشقونه کوې د ما مکتب ته بم ږدې د ما پل ته بم ږدې نو په لاس د خدای سره متحد سئ دغه بېګنۍ ډزې به د دغو خورونه کېدې والله او بالله چې د طالبانو مې دا یو ټکی خوښېږي وایي که هر څوک ماته چاپلوسي وکړي خو سېورې دې حکومت مو ډوډۍ خوړلې ده ولاکه یې پرېږده ولاکه یې بېمرګه پرېږدي دا هر څومره چاپلوسي ورته وکړي که یې سناتور صاحب ورته کوي که یې ولسوال صاحب ورته کوي که یې قمندان صاحب ورته کوي که یې هر څوک ورته کوي نو خبره مې دا ده چې دغه هغه کوتا طریقان دي دا هغه د پنجاب ملیشه ده دا طالب نه ده دا د پاکستان بې تنخوا عسکر ده چې ما ډوډۍ دې ما خوري چنده تور کوي وظیفه د کوره ورته راباسي جنګ پاکستان ته کوي پل دې ما الوزي
لجه بند قامت خیلی بند کابل او را دی شپاگ نفر تو خدای اسرائیل ولا تا دی سیوتی پا دری ساده که شپاگ نفر اسکر آلار دی محکمی پا زرمت دی دری نفر دی اردو اسکر نیولی پیترونی ور چکلی دی بیای پیلتب چو روالی دا پا نسکی ور را چوال اما دی دو بندی زوالی سام دوم را ورمی گوکی پا بندی خانه که چرگان پی خورم وریزی پی خورم بیا می کوي وسه پیلو وای و هم کوګي بشار ته مم ولي مشرم پټکای را تړلې چې جما بندې دی والای ګور خبره جما یې ساتي چې دې ډیر په خنه واړو یو ځل بیا دې شهید ته شهادت مبارکي وایم خدای تعالی دې شهادت قبول کړي او تاسو ته خدای پاک توفیق درکړي چې دغه په سپینو جامه کې شیطانان وپیژنې دغه هغه شیطانان دې ستاسو دې ته علمیت ضرورت ته چې اصلي چیرته دې وپیژنې نور یو ځل بیا ټولو ته له ټولو نه مننه کوم چې په دې جهاد چې په دې جنازه کې مو برخه اخیستې خدای تعالی دې په دنیا او په آخرت باندې اجر درکړي واخر دعوانا والحمد لله رب العالمين.